نو سلامونه او احترامات د ناڅاپي لړۍ په یو بله کړۍ کې دا مهال اسلامیه کالج پوهنتون کې ما د علم د هنر د کلتور د پښتون تاریخ او سیاست ټاټوبې لوی لوی پوهان دانشوران د دې ځای نه فارغ کړي دي. وسیم مومند یو ډېر تکړه لیکونکی، یو ډېر ښه شاعر چې د هغه خپل انداز دی، خپل آواز دی، خپل یو لیونتوب دی. په ناڅاپي مشاعره کې مې نن ناڅاپي رانیولی دی، شاته دغه تاریخي ودانۍ هم ښکاري. وسیم جانه څه به راسره شریکې؟ غزل دی وایي یو څو سړي دي غلامۍ ته زندګي نه وایي، یو څو سړي دي غلامۍ ته زندګي نه وایي، هغو ته دا خلک د سره نه سړي نه وایي. واه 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 یو څو سړي دي غلامۍ ته زندګي نه وایي، هغو ته دا خلک د سره نه سړي نه وایي. او د مور مې زوړ څادر له هغه رنګې زوړ پاتې دی. د مور مې زوړ څادر له هغه رنګې زوړ پاتې دی. ماته د هېڅوک د اختر مبارکي نه وایي. واه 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 راځه په دې روانه وایه، ماته د هېڅوک د اختر مبارکي نه وایي. یو څوک د کشمیر جهاد لځي نو زه حیران پاتې شم. څوک د کشمیر جهاد لځي نو زه حیران پاتې شم. دا ملاجان چې دې ته ولې خودکشي نه وایي. واه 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 ویله که ډېر ښه شعر دی، بیا ووایه بیا ووایه. څوک د کشمیر جهاد لځي نو زه حیران پاتې شم. دا ملاجان چې دې ته ولې خودکشي نه وایي. واه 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 واه. او دلته کې یې په ژوندون دومره قبضه کړې ده، دلته کې یې په ژوندون دومره قبضه کړې ده. دلته چرګان هم اوس بانګونه د سبایي نه وایي. واه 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 ډېر ښه. او وسیمه زه مې د خپل قام په غم جړا کومه، وسیمه زه مې د خپل قام په غم جړا کومه. وسیمه ما ته د هېڅوک اختلافي نه وایي. واه واه وسیم جانه ډېر ښه. که بل غزل وی نو بل هم ووایه. ګورې خواږه دي کاکا ګله، ته را دې خوا شه، ستا خوښ شو غزل؟ رامخکې شه رامخکې شه. ښه شاعر باره کې به څه وی؟ شاعر ډېر زبردست سړی دی یاره، ښه شاعر دی، بالکل ډېر مزېدار شعر. او مونځ کوه او دس کوه امیر صاحب، غم هم د ولس کوه امیر صاحب. د ولس غم اوس واوره کاکا ګوره ورته. څوک هم هغې له ژونده ویستی یم، څوک هم هغې له ژونده ویستی یم، څه ښکلې بانې له ژونده ویستی یم. واه واه. څوک هم هغې له ژونده ویستی یم، څه ښکلې بانې له ژونده ویستی یم. او زه وایم پیغور زغملی نه شمه، زه وایم پیغور زغملی نه شمه. ته وایې نشې له ژونده ویستی یم. او ستا په تناره لاسونه سوي دي، ستا په تناره لاسونه سوي دي. اورې کاکا زه کرندې بیلچې له ژونده ویستی یم. واه. او ستا په تناره لاسونه سوي دي، زه کرندې بیلچې له ژونده ویستی یم. نه کېږي ملا په تعویذونو ستا، نه کېږي ملا په تعویذونو ستا. لکه موبایل بند کا. نه کېږي ملا په تعویذونو ستا، درد بې اندازې له ژونده ویستی یم. یوه سیمه دا غریبي اور شوه اوس، یوه سیمه دا غریبي اور شوه اوس. یوه سیمه دې له ژونده ویستی یم. واه. وسیم جانه ډېره زیاته مننه کومه قدرمنو. د ناڅاپي مشاعرو دغه لړۍ به هم دغسې دوامداره وي. دا زموږ د سیمې نوی کول دی، نماینده شاعران دي. دا د مومندو د خاورې نه زیږېدلی او ټوکېدلی احساس دی چې تاسو ته مې در ورسو. دغه لړۍ به هم دغسې دوام لري. ما ته په دغه شیبو کې اجازت راکوئ. ښاد آباد او بریالي اوسئ.